اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د مخکې وخت خبره دا چې یو بادشاه یو شپه او د کېدو چې په هغه شپه باندې د ګیدړانو ډیر زیات اوازونه راتلل چې بادشاه ډیر خپه شو چې دا څه وجه ده چې دا ګیدړان دومره شور کوي او چغې وباسي. بهر حال چې کله سهار شو نو بادشاه خپلو وزیرانو نه تپوس وکړو چې د شپې ګیدړانو ډیر زیات شور کوو دا څه وجه ده. د هغه وخت وزیران به ډیر عقلمند وو. یو وزیر ورته ویل، بادشاه سلامت دوی ته د خوراک سکا کمی راغلی دی، په دې وجه باندې هغوی پریاد کوي. بادشاه ورلا پورن حکم ورکو چې د دې دی بندوبست وشي او چې سومرم خوراک سکا سیزونه وي نو هغه دی دوی ته ورسی. په هر حال د بادشاه د حکم تعمیل وشو. وزیر ورته وویل چې جی حضور. وزیر سه مال خپل کور ته ولیږو او سه مال یې خپلو رشتہ دارو او خپلو دوستانو باندې تقسیم کو. په دویمه شپه باندې چې بادشاه بیا سم لاستو نو بیا د ګیدړانو اوازونه راتلل، ډیر شور یې کو. بیا چې سهار شو نو بادشاه خپل وزیر راوغوښتو. وزیر ته یې وویل، تا ته چې ما څه د خوراک سکاک سیزونه یاد کړي و هغه تا نه و لیږلي. چې وزیر ورته وویل چې بادشاه سلامت هغه خو ما لیږلي و. بادشاه ورته وویل، نو بیا دوی ولې بیګا شور کوو؟ وزیر ورته وویل چې بادشاه سلامت دا د ډیر یخنۍ د وجې نه شور کوي. بادشاه ورته حکم وکړو چې د دوی د پاره دې بسترې ولیږلې شي. وزیر د بادشاه د حکم تعمیل وکړو او ورته یې وویل چې جی حضور. او چې کله سار شو نو وزیر ډیر خوشحاله و او بسترې یې څه خپل کور ته ولیږلې او څه بسترې یې رشته دارو او دوستانو باندې تقسیم کړې. او بیا چې کله شپه راغله نو بادشاه بیا د ګیدړانو اوازونه واورېدل. بادشاه لا ډیره غصه ورغله. هم په هغه وخت باندې وزیر راوغوښتو. وزیر نه یې تپوس وکړو چې تا د بسترو انتظام نه و کړی. وزیر ورته وویل چې بادشاه سلام ما ورلا د هر څه انتظام کړی دی. بادشاه ورته وویل، نو بیا دا شور ولې کوي دوی؟ نو د وزیر څخه د بادشاه د مطمئن کېدو نه علاوه بل سلار خو نه و. بادشاه مخې ته خو یو ټیک رپورټ پیش کولو. نو وزیر بادشاه ته وویل چې بادشاه سلامت زه بهر ته ځم او زه معلومات کوم چې دوی اخر ولې پر یاد کوي د څه د وجې نه. وزیر لږ سات لا لاړو بهر ته او بیا څه لږ ټیم پس واپس راغلی. بادشاه ته یې ډیر موسکیه انداز کې وویل چې بادشاه سلامت دا شور نه کوي بلکې دا خو ستا شکریا ادا کوي. بادشاه چې دا خبره واورېده نو هغه ډیر خوشحاله شو او وزیر لا یې انعام هم ورکو. دوستانو، همدا حال زمونږ د حکمرانانو هم دی. عوام د مهنګایۍ نه پریشان دي خو چې دلته کم کسان وزیران دي کمو ته عهدې په حواله دي نو هغوی هر یو رپورټ د اوکې ورکی، یعنی هر څه ټیک دی او بس بادشاه خوشاله ساتي او بس وی آئنده حکومت پم همستا وی. الله تعالی دې زمونږ په حال باندې رحم وکي او الله تعالی دې مونږ له نیکامل صالحه حکمرانان راکی د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په شان. دوستانو، که ویډیو مو خوښی، ویډیو در سره لایک کړئ. که تاسو زمونږ چینل باندې نوی وی، زمونږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ، ځکه چې بیا کله هم موږ نوی ویډیو اپلوډ کوو هغه به تاسو ته په وخت تر رسی. نو د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. اجازت غواړم. الله پامان.